قدرمنو لیدونکو ستړي مشي زنګین شاه په لوی پښتونخوا خبرونه کې تاسو ته هرکلی وایم. پاکستان کې د شپې 8 بجې په افغانستان کې د ماخام 9 دی او ورځ د جمعې او د کال 2023 د جولای د میاشتې 19 نیټه ده. په خبرونه کې یو شمیر موضوعات لرو او په دې کې به رومبی چې کومه موضوع ده هغې به د بنو په حقله خبرې اترې کوو. اورېدونکو لیدونکو، نن د جمعې په ورځ د جنوبي ضلع د پښتونخوا بنو کې یو احتجاج شوی و د ناامنۍ پر ضد او د امن لپاره احتجاج او کاربندي شوی و چې په هغې کې بیا احتجاج کوونکي دا وایي چې په دغه احتجاج باندې ډزې شوې دي. بلخوا بیا د پاکستان د بشري حقوقو کمیشن دا ویلی دی چې د پښتونخوا په بنو کې چې نن په احتجاج کوونکو د ډزو پیښه شوې ده، نو هغې غندلې او ورسره وایي چې پاکستاني امنیتي ادارو ورباندې ممکنه ډزې کړي. بل اړخ ته بیا دا هم وایي چې په نتیجه کې یې لږ تر لږه 15 تنه وژل شوي دي او ورسره شل نور ټپیان شوي دي. په دې اړه باندې به په دې خبرونه کې هم خبرې کوو. نور موضوعات چې دي نو په افغانستان کې راغلي چې کوم سیلابونه دي په هغې به خبرې کوو. ورسره د سیګار هم یو راپور راغلی دی چې هغوی یو ځل بیا دا یو غوښتنه کړې چې په افغانستان کې چې کوم دا سیلابونه راغلي دي د هغې د اغېزمنو کورنۍ چې کومه پرانیستو یا لنډمهاله ځایونو کې میاشتې دي د هغوی د ژغورنې لپاره اضافي او بیړنۍ مرستې ته هغوی اړتیا لري. بیا دغه شان د جولای په 15 باندې په افغانستان کې چې کوم درې ختیځه ولایتونه دي، ننګرهار، لغمان او کونړ کې د بارانونو او طوفانو سره سیلابونه راغلي او خلکو ته ډېر زیات ځاني او مالي زیانونه اړولي دي. او بیا دغه شان د بشري مرستو لپاره به هم په دې خبرونه کې خبرې اترې کوو چې په افغانستان کې په عمومي توګه هم څومره بشري ناورین لپاره خلک بشري مرستو ته اړتیا لري. بیا سیګار بل اړخته دا وایي چې امریکا د بهرنیو چارو وزارت دوه دفترونه د طالبانو د واک لارې چې د افغانستان مرسته کوونکو ادارو د ارزونې لپاره له داخلي پالیسیو سره مطابقت نشي ثابتولی چې 293 میلیون ډالر فنډونه یې ترلاسه کړي او دا خطر شته چې کېدای شي له دې فنډ سخت دریځو ګټه اخیستې وي. بیا ورسره پېښور هایکورټ هغه هم حکم ته به هم ګورو چې هغه پاکستاني مېرمنې چې د افغان وګړي سره واده شوې وي کولی شي چې غبرګ شهریت یا تابعیت ولري باوجود د دې چې پی آر یا افغان سټیزن کارډ لپاره یې خواست کړی وي. د دې ترڅنګ د ټولو هر سره ته به ګورو، خو غواړو چې اول د بنو په اړه باندې ستاسو سره نور وروستي معلومات شریک کړو. او هم د بنو په اړه باندې زموږ سره یو راپور دی چې د مشال ریډیو خبریال عمر وزیر راته چمتو کړی دی، نو د ویډیو راپور ته ورشو. متحده انجمن تجران د سیورلاند بنو کې زایولس د جولای په 19 امن مارچ وکړو چې لسګونه زره خلک جمع شوي ول. دغه مارچ د بنو بازار پر ریټی گیټ کې جوړ شوی وو چې د بازار ګیر چاپیره ټول سړکونه کوسه د خلکو ډکه شوې او ټولی خلک د غلطره روان ول. امن مارچ وروسته لا اعلان شو چې د جولای په 15 بنو فوزی چاونه باندې ځانمرګي برید او وروسته وسلوالو سره جګړه وشوه چې د امنیتي چارواکو په وینا 8 فوزیان پکې وژل شوی ول. د سرتیرو په ګډون 8 کسان ژوبل شول. په دغه برید کې د تاجرانو په وینا درې ځایي مزدوران د مرمۍ ښکار شول او ووژل شول چې پس دوی د امن په نوم مارچ اعلان وکړ. امیر داوود وایي چې ډېر پخوان سره او ډېر پیغه سره او خپل چې آئینی پاکستان کې آئین ته تحفظ درکړه دا حدود نه پېره دې حدود نه علاوه بار مار ووځه بقایا امیر د پښتنې خوره کوم مزید جان او جګل مش پتا شي میرا وشي برکت کوي. دغه محل زنه کسان فوزی چاونې ته په 15 جولای برید کې ډنګ شوی دیوال باندې وردنه شول چې بیا ډزې وشوې او زنه کسان پکې ژوبل شول. په بنو وزیرستانونو لکه مروت او خوشا کې په دې وروستیو کې د ځایي ولس په وینا نامنې پیښې او وسلوال بریدونه زیات شوي چې په زید یې ځایي ولس لخوا په وار وار پر لتونه شوي. بنو امن مارچ پاړه حکومت انتظامیه لا سخت غبرګون نه دی خولې، خو د پولیسو لخوا دغه مهال ښار کې سخت امنیتي ګامونه پورته شوي ول.
د دیوړاندې حکومت او فوز په وار وار ویلي چې د غلطه امنیت ترجمان دي. د وسلوالو ضد یې کاروایې توندې کړې. حکومت د جون په 22مه پاکستان کې د ترهګرۍ ضد عزم استحکام په نوم د عملیاتو اعلان هم کړی چې ځنه سیاسي ګوندونو او غورځنګونو یې مخالفت کړی، خو حکومت او فوز ویلي چې د دې عملیاتو مقصد وسلوالو ضد روان هدفي عملیات لا موثره کول دي. عمر وزیر، مشال ریډیو، بنو. لوی پښتونخوا خبرونه کې یو ځل بیا تاسو ته هرکلی وایو. اوریدونکو لیدونکو، د بنو کې شوی دی پیښې په حق له تاسو سره د ډیوا کې دا چې کوم خبرونه دي، دا مهال دا خبرونه لوی پښتونخوا ورسره خبري خبرونه کې هم تاسو سره نور معلومات شریکو، کوم چې هم تازه معلومات راځي ورسره وپاړه هم شته، چرته چې تاسو لوستل شي تازه خبرونه د فیسبوک پاړه هم شته، ټویټر هم دی، او ورسره انستګرام، یوټیوب، دا ټول تاسو تعقیبول شي. او الته کې د بنو په حق له تازه معلومات را روان دي، هم تاسو لوستل شي، لیدل شي او اوریدل شي. په خبرونه کې نور هم موضوعات لرو، اغه ته به هم کتنه کوو، خو زموږ سره سي چرته زیما او تازه معلومات په دبنو په حق لوړاندې کوو. خو را به شو افغانستان اړخته، چرته چې په دې وستیو کې کوم سیلابونه راغلي دي او ډیر زیان اړولې دي کورونا ته، چې مرګ جوبلې هم اړولې، خو ورسره مالی زیان هم ډیر اړولې دي، چې کوم دا کورونا دي اغه هم ډیر زیات مرستو ته اړتیا لري. هم په دې موضوع با چې مرستې د کورونا ته څنګه ورسي او څنګه مرستې خلک کولی شي، په دې باندې د خپل قدرمن میلما ښاغلي سید حاجی احمد سیلاب سره خبرې ترې کوو. تاسو ته هرکلی وایو، ستړي مشي. سلام استاد سنم، تاسو ټول اوریدونکو ته سلامونه درنښت وخت نه پخې. ډیره مننه تاسو سیلاب صاحب چې د خبرونه کې تاسو را سره ګډون کوي، هم په دغه مهمه موضوع را سره خبري کوي. غواړو چې تاسو سره خبري وکړو هم په دې موضوع، خو یو ویډیو راپور لرو هم په دغه موضوع باندې لرو، او غواړو چې تاسو هم را سره وګورئ او واورئ، او چې دغه راپور نه راشو نو بیا به په نور بحث کوو. او دا راپور هم د افغانستان په ننګرهار کې د بارانونو او طوفانونو چې کوم د لسګونه کسان مړه کړي دي او بیا ډیر مالی زیانونه اړولې دي، نو په دې اړه باندې چارواکي وایي چې کېدې شي د مړو او ټپیانو شمیر زیات شي، او د غلې او د تیز باد او د باران په طوفان کې لمالي او ځاني زیانونو سره سره په ډیرو ځایونو کې د ونو ماتې دوله امر ملهم لاري بندي شوې دي. په دې باندې د وایس اف امریکا آشنا سانګي خبريال احسان الله یو راپور لګلې ده، تاسو سره شریکو. په ننګرهار ولایت کې تیر ورځ د سخت اورښتونو او طوفانونو یوې چپی په لسګونو کسان مړه او په سلګونو نورې ټپيان کړل. د طالبانو حکومت د عامه روغتیا وزارت وایي چې تر دا مهاله 348 تنه ټپیان او د 340 کسانو مړی د ننګرهار سیمه ییز روغتون او د بی بی فاطمه زهرا ولایتي روغتون ته راوړل شوی، او لا هم ټپیانو راوړل جریان لري. اوس کوم ډول سوال کې چې دا اوس د خمزوی روغتون ته راوړل شوی دی، اته یې مهوی شهیدان دي، او تقریبا 200 پورې دا زخمیان دي. دا په ابتدایي ارقامو دا راپورټونه لمخې زیات ځاني او مالی زیانونه د ننګرهار ولایت د سره رود، بیسودو او د بټي کوټ په ولسوالۍ کې خلکو ته رسیدلې دي. د ننګرهار ولایت د سره رود په ولسوالۍ کې د یو کور د چت د غورځېدلو له کبله د یوې کورنۍ 15 تنه مړه شوې دي. پرون په دغه ځای کې چې د باد او غلې په وځو باران ورسره، نو دلته چې باران شروع شو نو دا محمد ځکه کم ده دا په د خلکو باندې راغورځدل دي، او د کور کې 15 نفر فامیلو، نو دې کې 1 نفر مړ دي. په همدې حال کې راپورونه وایي چې د کونړ په ولایت کې هم سخت بارانونو 15 تنه مړ کړي دي. د هیواد ځینو نورو برخو څخه هم د باران لکبل د ځاني تلفات راپورونه ورکړل شوې دي. ګوره د افغانستان په ختیځو ولایتونو کې په دوبی کې مونسون فعال کیږي، او د مونسون سپه له هندوستان شروع کیږي او د افغانستان د پختیځو ولایتونو کې په دریو میاشتو کې فعال وي.
دا مونسون سپا د چټک اورښتونه سبب ګرځي او هم توپانونه رامنځته کیږي. دا توپان چې پرون رامنځته شو هم د هغه د اتموسفیری فشار د لوړ فشار په کابل ساحه کې او ټیټ فشار د پاکستان لاهور په سیمو کې رامنځته شو چې دا په خپل ذات کې بېساری وو. دا داسې توپانونه کیدای شي چې په راتلونکي کې نورو ختیځو ولایتونو کې هم رامنځته شي. د طالبانو حکومت د هوا پیژندنې ادارې خبرداری ورکړی چې په راتلونکو ورځو کې به هم د بدخشان، نورستان، کونړ، لغمان، پنجشیر، کاپیسا، پروان، ننګرهار، کابل، لوګر، پکتیا او خوست په ګډون په شلو ولایتونو کې تندر بارانونه او سیلابونو خطر شتون لري. احسان لاریوزی، امریکا غږ، واشنگتن. د احسان الله اریوبزی دا راپور تاسو وکتو واوریدو. حاجی احمد سیلاب صاحب، یو ځلی بیا تاسو ته ستړي مشي وایو او په خبرونه کې هم به دې موضوع اساس نور بحث ته به دوام ورکو. او نو به خبر راشو که تاسو سره تازه حال شریک کړئ، تاسو هلته کې څه وینئ، خلک چې دی نو هغه څومره ځپلی دي او څومره مرستو ته اړتیا لري؟ لکه تاسو چې مخکې اشاره وکړله، څو ورځې مخکې متاسفانه د افغانستان په اته ولایتو کې موسمي بارانونو، ژلۍ او ورسره هم تیز باد او طوفانونو ډېر مالي او ځاني زیان ورسوي. د هغو جملې څخه ډېر مالي او ځاني زیان په ننګرهار ولایت کې و زموږ دردیدلي، ځولیدلي او کړیدلي ولس ته ورسوي. د یوې خوا څخه پاکرو قربتو بیروزګاري او د بلې خوا څخه موسمي بارانونو واقعا د خلکو ژوند ته ډېر سخت کړی دی. چې ډېر تلفات یې دی او معمولي زیان یې په سرخرود ولسوالۍ کې اړولی دی. دلته یو بل دردونکی دروونکی او کړوونکی حقیقتونه څخه چې خبر شو، په دې علاقه کې اکثره کسان ګرو دي او دا د 15 کاله لپاره، 8 کاله لپاره، 3 کاله لپاره ځانونه ګرو کړی، مخکې پیسې ځنی اخیستي او دوی د پی د خوچوي کې وکړ فرماته کار کې د 3 کاله د 15 د 8 کاله د 10 کاله لپاره دوی کارونه کوي. او دغه د یوې کورنۍ چې څو کسان شي چې یو یعنی دا اکثره چې موږ یې سوي دي، دا ګرو کسان و چې مخکې دوی ژوند نه درلودی، فقط د ژوندۍ کادو پاتې کېدو لپاره کوشش کوي. په هغه رقم باندې چې دوی ته باید مرستې ورسیږي، متاسفانه او بدبختانه نړیوال ټولنې خاص توجه نه ده ورته کړې. فقط هغه مرستې چې خیرخواه کسان و او د افغانستان حکومت چې څه یې په وس کې پراوه، د شهیدانو دپاره یې نقدي مرسته کړې ده او د زخمیانو د پاره د سره مرسته کړې ده. قرار د معلوماتو یو لکه ونه دي هر شهید و کورنۍ ته ورکړې دي د افغانستان حکومت، او 5000 څلور او 10000 ځینې 6000 او کورنۍ ته ورکړې دي. ولې دا توفان تیز توفانونو بارانونو د دوی هر څه د ځان سره وړي دي، په دوی اوس هر څه ته ضرورت لري. افغانستان کې تاسو په جریان کې چې په تیر څو میاشت کې په ډیرو ولایتونو کې موسمي بارانونه وسول او خلکو چې کوم امکانات درلودل د هغو ولایتونو د سیلاب ځپلو سره خپل امکانات شریک کړل. اوس هلته د خلکو سره دومره امکانات نشته چې په هر ولایت کې تیز بارانونو، سیلابونو یا طوفانونو راشي یا د زلزله مکړوسي او دوی دې بیا هم لکه د هغه مخکې ولایت په څیر باندې امکانات ورته برابر کړي. دوی اوس د کور وسایلو ته ضرورت لري، د خوب لپاره بسترې، د اوسلو لپاره کالو، د اوسېدلو لپاره وسرپناته ودې ته ضرورت لري. او بیا تاسو پوهېږئ چې جلال آباد یو د ګرمسیرو ولایتونو د جملې څخه دی چې هلته د ګرمۍ درجه په ګرمۍ کې تقریبا تر 45-48 پورې رسېږي. نو البته د خلکو ژوند ډیر سخت دی او کنړیواله ټولنه په هغه ځای کې مرسته ونه کی، نو خدای مکړه موږ به له ډیر غټ انساني فاجې سره مخ یو. ځکه هغه کسان چې ژوندۍ پاتې سوي دي، کورونه نړیدلې دي، یا به د مریضۍ د خاطر څخه او یا به هم د ژوند د ابتدایي امکاناتو د نشتون په خاطر خپل ژوند له لاسه ورکړي.
او سیلاب صاحب ستاسو سره یو بل پښتنه زه لرم خو ورسره بیا اوریدونکو لیدونکو ته دا وایم چې په بنو کې چې کوم د امن لپاره احتجاج باندې ډزې شوې دي په دې حق له ستاسو سره نور معلومات ورستی شریکو په دې خبرونه کې براسره ورسته د دې خبريال عدنان بیٹنی هم په ژوندۍ بڼه عملګری کې را سره او تازه معلومات په د بنو د پیښې په حق له باندې تی تر لاسه کوو. سیلاب صاحب رابشو هغه تاسو خو په خپل خبرو کې وې چې کوم کوم هغه سیزونه دي چې خلک وته اړتیا لري او باید خلق دا غی په حق لبانی مرسته وکي. حکومت د میرمنو په حق لبانی وای ولی چې کله هم داسې آفتونه راځي قدرتي آفتونه وي کدا یو د بشري آفتونه وي چې د انسان د لاس وي خو میرمن یو واړه ماشومان چې وي هغه ډیر زیات زپلې کیږي. نو په دې په داسې حال چې اوس کوم داسې لابونه راغلي دي خلک به کور شوي دي آیا تاسو د میرمنو په حق له نور معلومات لري چې هغه کم کم مرسته ته اړتیا لري او هغه د پزنګړی توګه باندې د کوم ستونزو سره مخ دي؟ دقیقا دا یو واضح او تریخ حقیقت دی چې ماشومان او میرمنې په دغه څه آفتو کې نسبت تر نارینه وو ډېر ځپل کېږي، ځکه چې تاسو پوهېږئ افغانستان عرفي او اسلامي ټولنه ده، ښځې او ماشومان په کور کې وي، وخت چې داسې ونه راځي نو ډېر متضرر هم دوی وي، نارینه اکثره یې د باندې وي. یو شی بل هم دی، غواړم چې اشاره ورته وکړم، دغه وخت د افغانستان د سبزیجاتو د میوجاتو د اصلاتو هم دی، دغه ټول کار دغه بیوزلی بزګران دي کنان و دغه ته او ځمکه لرونکي او باغداران دغه ته منتظر وي، کدو دوی تداوی دی، کدو دوی تحصیل دی، کدو دوی خوشحالی دی، که هر څه وي دوی دغه ته منتظر، خپل د باغو او د ځمکو اصلاتو ته منتظر وي. هغه هم د متاسفانه او بدبختانه د اصلاتو پر وخت دغه رقم موسمي بارانونو طوفانونو راسي او د دوی هغه ټوله هر چې دوی مصارف پر کړی وستړیاوي پر کړلی و هغه د ټوله د ځان سره وي. تاسو اوس وګورئ ډېر ملي داسې چې یو څاڅکی باران پر وورېږي هغه نور ختمیږي، لکه انګور، لکه خټکۍ و هندوانه، لکه نور سبزیجات رومیان دي و داسې نور سبزیجات دي. نو دغه وخت یوازې د دوی کورونه دوی د لاس څخه ور نه کړل او یا خپل د وجود دغه خپل د کورنۍ یا زسترین غړي یوازې د لاس څخه نه ور کړی، بلکې دوی ته اقتصادي ضربې هم ډېرې سخت ورسېدلې. ما مخکې مې یو اشاره ورته وکړه چې اوس په افغانستان کې په اکثر ولایتونو کې په ننګرهار دی، بامیان دی، میدان وردګ، پنجشیر، پکتیا، کاپیسا، کونړ، لغمان او ځینې نور ولایتونو کې موسمي بارانونه سوي دي او هلته هم ډېر سخت مالي زیانونه رسولي دي. دا اوس د افغانستان د حکومت او د افغانستان پولیس حکومت تر مرستې او لاسنیوي وتلې پرته نړیواله ټولنه کومک ونه کړي او د دغه بشري ناورین مخ ونه نیسي. دا نړیواله ټولنه مسؤلیت او مکلفیت دی چې د افغانستان د سیلاب ځپلو سره مرسته او لاسنیوی وکړي، ځکه چې د اقلیمي بدلونونو سبب مخ پر وړاندې هیوادونه سوي دي. نو افغانستان ته د افغانستان حق ورکول سي او د دغه سیلاب ځپلو سره باید مرسته وسی تر څو د دوی د ژوند ژغورلو سبب سي. سیلاب صاحب تاسو د مرستو خبرې کوي د نړیوالې ټولنې لخوا، نو دلته څنګه کولی شي چې نړیواله ټولنه او بیا په خاصه توګه هغه افغانان چې بهر میشتي هغه څنګه کولی شي چې مرسته وکړي او بیا دا څنګه یقیني کړی شي چې دا مرستې چې دین او دا هم هغه خلکو ته ورسي چې اړتیا ورته لري؟ ډیر اسانه ده. په هغه ولایت کې چې داسې پیښه شوې ده د هغه ولایت ادارې د خوا څخه یو د اصرار په نامه باندې یو کمیټه جوړیږي چې په هغه کمیټه کې د قومي مشران دي، تجاران دي، تخنیکي کسان دي، د ولایت مقام د خوا څخه هیئت دي، تقریبا د سیاسي امنیت د خوا څخه د ټولو برخو څخه یو نفر په هغه کمیټه کې وي چې کومکونه راځي. څوک چې غواړي چې انفرادي خپل کومکونه مستقیما وسیلاب ځپل ته ورسي هغه آزاد دي، کولی شي چې خپل کومکونه په نقدي یا غیر نقدي توګه باندې وسیلاب ځپل ته خپل لاس په لاس باندې کومکونه ورسي، او څوک چې غواړي چې دغه کومکونه وخت نه لري، د وخت د کمښت په خاطر باندې غواړي چې دغه کومکونه د کمیټې د لارې څخه وځي، بهترین د اعتماد مرجع چې د هغه موظف سوی کمیټه ده
چې هغه د ستیاو ترویه لیست هم ورسره دی او د هغه د لیست د رویه څخه و مستحقو کسانو ته دا مرسته ورته توضیح کوي. ډېره مننه ستاسو حاجي سید احمد سلاب صاحب چې د خبرونو لپاره تاسو وخت راوباسئ. اوریدونکو لیدونکو خبرونه کې د بنو په حق له استاذ سره نور معلومات به شریکو ورستی ورسره نه وازی په دې خبرونه کې خو د دیوانوري خبرونه هم شته چې په هغه کې هم خبری خبرونه ده دغه هم تاسو کتلی شي او ورسره به پانی او فیسبوک ته انستګرام ټوئیټر یوټیوب په دې ټولو باندې تاسو د بنو په حق له تازه معلومات ترلاسه کولی شي. خبرونه کې به یو لنډه دمه واخلو او بحث ته به دوام ورکو. زموږ سره اوسئ په دې خبرونه په اخر کې بر سره عدنان بیٹنی هم راځي دغه سره به هم خبرې ترې کوو د نو د دې پیخي په حق لباندې خو زمو سره اوسې چرته زایما وریو کې یو د می ته ورسو. بیا ستړي مشه لوی پښتونخوا خبرونه ته اوریدونکو لیدونکو د خیبر پښتونخوا جنوبي ضلع بنو کې نن د جمعې په ورځ د امن امنۍ پر ضد او د امن لپاره احتجاج او کاربندیز شوی وو او بیا په دغه احتجاج باندې کوم احتجاج کوونکي دي هغوی دا وایي چې ډزې پی شوي دي. بیا ورسره د پاکستان د بشري حقوقو کمیشن د پښتونخوا په بنو کې د احتجاج کوونکو د ډزو پیښه غندلې ده او دای ورسره ویلي چې پاکستانی امنیتي ادارو ور باندې ممکنه ډزې کړي او په نتیجه کې لګتر لگا پینځه احتجاج کوونکي وژل شوی او ترشل زیات ټپیان شوی دي. دا تر دې دمه معلوماتو وروستي چې کم تازه معلومات راځي هغه د پاره به د ډیوه خبريال عدنان بیٹنی را سره په لګو شیبو کې ملمکی د غوي سره به خبري ترې کو. خو اوس بیا ورزو افغانستان اړخته چرته چې د سیلابونو د وجې نه هم ډیر زیان اوریدلې دي او ورسره سیګار په خپل وروستي راپور کې هم په افغانستان ته چې کوم فندونه زیات هغه په حق لباندې پښتني راوچتي کړي دي. په دې باندې به هم نوري خبري ترې چې کو د خپل قدر منی ملمنی غلی شکریہ بارک زئی سره تاسو هر کلی وای ستړی مچی مننه. سلام علیکم تاسو استاذ قدرمن لیدونکو کتونکو ته ډیر زیاته مننه تاسو میرمن بارکزی چې تاسو د خبرونی لپاره وخت راوباسو. تاسو زموږ سره اوس یو راپور لرو هم دغه د سیګار په حق لباندې یو بل راپور دی هغه غواړو چې یو ځل بیا هم خپل اوریدونکو لیدونکو ته وړاندې کو چې د افغانستان د بیا رغونې چې کومه د اداره د امریکای ځانګړي سارونکې اداره دی په خپل راپورټ کې کانګرس ته ویلو چې په افغانستان کې داعش خراسان تر ټولو لوی ګواښ دی او دی ورته لري چې منطقې او بهر ته ګواښ ورشي. په دې اړه باندې د ډیوه خبريال عبدالرزاق یو راپور را لېګلی و تاسو سره یو ځلی بیا شریکو. د افغانستان د بیا رغونې په چارو کې د امریکا ځانګړي سارونکو ادارې سیګار په خپل تازه رپورت کې د داعش خراسان پر وستو بریدونو اندېښنه ښودلې او ویلي دي چې یاد وسله والو ډله د دې وړتیا او اراده ساتي چې بیرون کې د امریکا او لویدیځو ګټو باندې لږ تر لږ شپږ میاشتو کې برید وکړي. د ریپورت تر مخه وسلوالو ډلو په افغانستان کې د خراب اقتصادي وضعیت، کمزوري حکومتداري او منظمې شبکې نه د جنگیالو برتی کولو او تربیه کولو ګټه پورته کړي. سیړونکو وایي د پاکستان او ایران څخه د مجبورۍ په حالت کې افغان کډوال خپل هیواد ته خالی لاسونه ستنول د داعش خراسان د پیاوړ کېدو سبب ګرځي. چاوی د فقر لا درسه پناه وړه ده پاکستان یا ایران ته یا مثلا د سیاسي مشکلات لا درسه چې دوی پرو په جمهوریت کې ول دوی داري چې طالبان به وښني دوی هم واپسی کېنه په دغه پروګرام کې بیا داعش ته خاص کارګری کوي نو بس دا خلک مجبور دي چې لا شاته د داعش سره سلا واخلي او د طالبانو په وړاندې وجنګي او د سیمې د نام نه کولو د پروګرامونو سره سم دوی ولوبيږي. د سیګار د رپورت تر مخه په افغانستان کې داعش خراسان تر ټولو لوی خطر دی او د دې وړتیا لري چې منطقي او بهر ته ګواښ رامنځته کړي. په ریپورت کې دا هم لیکل شوی چې طالبان عراق او شام کې د داعش خراسان او نورو مخالفو ډلو په ضد حرکت کوي خو القاعده او پاکستانی طالبان برداشت کوي. د سیاسي چارو ځینی افغان سیړونکو په دې نظر دي چې د داعش خراسان ترڅنګ نورې وسلواله ډلې د پاکستان په ګډون گاونډي هیوادونو کې جوړې دورستو افغانستان ته صادر شوې دي.
دی وای یوازې د طالبانو د پاره مخنیوي کول ممکن نه دی. کچیر د امریکایانو د اروپایانو او د چینو د هندو د ایران او د منځنۍ اسیا د هیوادونو په شمول چې د افغانستان ګاونډیان دي دا غوی په شمول دغه پروسې ته او دغه پدیدې ته په یو واحد نظر ونه کتل شي او تروریستي ډلې په هغه ځای کې مهار نشي او لمنځه ونه وړل شي چیرې چې جوړیږي او هغه ځای په رښتینې ډول په ګوته نشي تروریستي ډلې د افغانستان څخه یوازې پاکېدلې ممکن نه دي. په افغانستان کې واکمنو طالبانو وار په وار په دې هیواد کې د داعش خراسان په ګډون د وسلوالو ډلو د موجودګۍ او پیاوړه کېدو په اړه راپورونه تل رد کړي او له دې وړاندې ډیوته وخت په وخت ویلي چې افغانستان کې اوس کومه داسې وسلواله ډله وجود نه لري چې د دې هیواد خاوره د بل کوم هیواد په ضد وکاري او چاته ګواښ متوجه کړي. په افغانستان کې د داعش خراسان د موجودګۍ په حق لا که سهم د سیاسي چارو افغان سیلونکو اختر محمد راسخ په دې نظر دی چې یاد وسلواله ډله د غربي نړۍ استخباراتو د خپلو ګټو د پاره جوړه کړي. داعش خراسان په افغانستان کې په امریکایي ځواکونو او د هغې په تنصیباتو بریدونه کړي او امریکا په 2014 کال کې داعش خراسان ترهګر تنظیم ګرځولی دی. عبدالرزاق، وایس اف امریکا، ډیوا، پېښور. پښتونخوا خبرونې ته یو ځلی بیا ستړي مشي اوریدونکو لیدونکو، زموږ سره اوسئ، ډیوه سره اوسئ. د بنو په حق لبا ستاسو سره وروستي معلومات شریکو، ویډیو راپورونه هم لرو، د خلکو خبرګون هم لرو، هغه به هم در سره شریکو. خو غواړو چې افغانستان اړخته هم کتنه وکړو، چرته چې د سیګار د یو وروستی راپور هم راغلی دی چې د امریکې لخوا چې کوم د 2.3 میلیون ډالر فنډونه هغوی ترلاسه کړي، هغه دا خطر شته چې کېدی شي چې د سخت دریز ډلو ته هغه نه ګټه اخیستي وي. د دې ترڅنګ بیا د بشري ناورین چې کوم د سیلابونو وروسته روان دی، د دې د حل لارې څه موندلې کېدی شي، په دې باندې به هم د خپلې میرمن اغلی شکریا بارکزی سره نورې خبرې طریقو تاسو ته هرکلی وایي. ستړي مشي. مننه مهرباني. اول خو ټولو نه مخکې خپل خواخوږي د بنو خلکو سره وړاندې کوم، د لوی پښتونخوا سره، او همدارنګ هغه کورونا او هغه خلک چې د سیلابو له کبله دنه په افغانستان کې متاثر شي. متاسفانه نن سبا افغانستان نه تنها یوازې په سیاسي لحاظ باندې کړکېچن وضعیت لري، بلکې حتی طبیعت هم د افغانستان سره ښه چلند نه کوي. خو بیا هم ستاسو د جواب باندې وویل شي چې کوم مرستې چې افغانستان لپاره په اوسنۍ شرایطو کې راځي، اول خو په دې مرستو باندې نظارت نشته، یعنی دا مرسته شفافه نه ده او په مستقیم ډول باندې افغانستان خلکو ته نه رسیږي. حالانکه چې دغه مرستې د افغانستان د خلکو په نامه او بشري مرستو په نامه باندې افغانستان ته په نقدي ډول باندې اکثره ورکول کیږي، خو مګر دغه نقدیانه ځکه چې مرکزی بانک د طالبانو تر واکمنۍ لاندې ده، هغې لزی بیا د هغوی له طرفه دا ویشل کیږي. په هر هغه نظام کې یا په هر هغه ملک کې چې د خلکو ونډه نه وي، خلک خپل پښتنه د حکومت نه او د چارواکو نه ونشي کولای، د خلکو شتون په یو ټولنه کې تعریف شوی نه وي، آزادي د رسنۍ نه وي، او بین المللي او ملي ادارې دغه واک ورسره نه وي چې مانیټور وکړي یا نظارت وکړي په مرستو باندې یا هم د شته نظام پر کړنو باندې دغه شانتي لانجې را مخته کیږي. او افغانستان طبیعي خبره ده چې دغه خطر او دغه ګواښ سره مخامخ دی. که چیرته دغه بشري مرستې هم د افغانستان په سر باندې بند شي، که څه هم د افغانستان خلک دغه مرستونه ډېره ګټه نه اخلي څومره چې طالبان او نور بین المللي ادارې او خپله ملل متحد دینه ګټه پورته کوي. میرمن بارکزی، د دې نه وړاندې هم چې کوم تیر حکومتونه او یا اوسنۍ چې کوم واکمن دي، همیش دا بشري ناورین چې دی دا مخکې نه هم موجود و، بیا د دې نه وروسته په دې کې نور هم زیاتوالی راغی چې کله نه اوسنۍ طالبان چې کوم واکمن دي د افغانستان دوی خپل واک ترلاسه کړی دی. د ډېر وخت راسي همدا فنډونه چې دي نو افغانستان ته ځي، داسې راپورونه راځي
راځي وخت په وخت باندې چې څومره څومره فندونه چې دینو هغه افغانستان ته رسیدلی دي. آیا دا تاسو څنګه نه چې دا هغه چې کوم خلکو ته ارتیا لري دي فندونو ته هغه ته نه رسیږي ولې چې همیشه هم دغه د بشري ناورین د خبري مخ ته راځي نو تاسو په دې اړه باندې څه ویل غواړئ؟ متاسفانه مرستې په شفافه ډول باندې خلکو ته خو بخیر رسیږي نه، او دلته ځکه چې په اول قدم کې دغه مرستې طالبانو پلاستر رسیږي او د طالبانو له طرف نه د حتی د غیر حکومتي او غیر حکومتي ادارو له خوانه بیا لته څوک چې فیوریت طالبان دي کنه هغې لزي اکثره دوی دغه مرستې خپل کورنۍ یا کوم خلک چې د طالبانو سره سمپتي لري یا د هغوی د تحریک غړي دي په هغوی باندې ویشي. متاسفانه نن سبا په خوا خو په افغانستان کې یو نظام به و چې بودیجه جوړېدله او مصرف په کېده، دا به پارلمنت ته راته، دا به میډیا ته تلله، دا بیا آی ایم ایف کته، دا بیا ورلد بینک کته، دا بیا هغه ټول یعنی حساب و کتاب هر څه په مالی لحاظ باندې سپین وو. نن سبا چې کوم دی حتی هغه مؤسسې چې دننه په افغانستان کې کار کوي هغې د بانکي سیستم د نشتون له وجې نه د خلکو او نور مدني ټولنې کمزوری او نشتون له وجې نه او د ټولو شیانو تر څنګ دا چې افغانستان ګوټ ګوټ ته هوسم څوک رسیدګي نشي کولای چې منظم او مکمل ریپورت جوړ کړي او وړاندې کړي، دا ټول شیان د دې باعث کیږي چې مرستې خلکو ته ونه رسیږي. بشري ناورین په افغانستان کې طبیعي خبره ده چې یو فقر دی په اقتصادي لحاظ باندې او یا هم بشري ناورین دی. کله کله طبیعت مونږ سره ښه نه وي، ژمی کې مونږه برف کوچ لرو، بیا پسرلی کې بارانونه او سیلابونه لرو، دوبی کې وچکالی لرو، دغه هغه ستر جنجال دی چې مونږ ورسره مخامخ یو. د دې تر څنګ بیا د ترانزیت لارې هم د افغانستان په سر باندې اکثر د افغانستان میوې چې کوم دي یا نور ګوډس چې باید خارج ته لاړ شي هغه باندې هم پابندي د پاکستان د حکومت له طرف نه همیشه لګېدلې چې دغه خپله هم یو بل ناورین د ناورین تر څنګ باندې ده. نو هم سربیر پر دې چې افغانستان لاند لوک کنټری ده، شاوخوا سګوري چاپیر داسې کوم خاص پورت هم نشته چې افغانستان هغې ته هغه منظم رفت و آمد وي، او د دې شیانو تر څنګ خپله دننه په افغانستان کې هم طالبانو نظام چې کوم دی مثلا د دوی رهبر مخکې ویلو چې تاسو موږ نشی مه غواړئ، که چېرته تاسو ډوډۍ غواړئ نو الله سبحانه وتعالی ته درخواست وکړئ. طبیعي خبره ده چې هر مسلمان اول د خپل رزق ژوند او هر څه خواست پروردگار نه کوي، الله نه کوي، او هغه نه روسته خو بیا دوی خو واکمنان دي کنه، دوی خو د افغانستان د خلکو په نامه باندې پیسې اخلي، دوی خو د افغانستان شتمني ټول څه چې شته دی نه دی د دو پلاس کې وسته. دوی هم چې دومره بې غوري وکړي او سربیره پر دې چې یو نظارت میکانیزم موجود نه وي لکه تیر په شانته، تیر کې هم دغه چیلنج وز موږ سره ځینې مرستې اعلان کېدل بغیر له دې نه چې افغانستان ته راشي، او دا ټول خلکو پوښتنه کوله چې پیسې چیرته لاړلې. زه نه وایم د افغانستان سیاسي سیستم په مینس کې هم ډیر کوراپټ خلک وو او ډیره کوراپټ شبکه وه، مافیایي رقم باندې دوی کار کوي، چوسم په ملیونو ډلې لري او افغانستان کې دنه او باندې دوی ژوند کوي، مګر کوم واقعي د افغانستان خلک چې دي دغه لپاره د مرستو او بشري ناورین په وخت باندې دوی ته د مرستو رسول ډیر ستونزمن کار دی. هم د طالبانو لخوا څخه په هغې باندې ډیر زیات ستونزې راځي، هم د بشري بین المللي ادارو لخوا نه ځکه چې هغوی هر شی ستانډرډ باندې اخلي، او هم د هغه ادارو لخوا نه چې دغه مرستې ورکوي ځکه چې د هغې ستانډرډ د افغانستان ستانډرډ سره مچ کیږي نه، او مینس کې ډیر زیات کرپشن. مثلا یو د څښاک اوبه یو بوتل یو ځلې یو سازمانو چې هغه 200 افغانۍ، حالانکه چې هغه لس افغانۍ ده مګر هغه 200 افغانۍ خپل حساب وشمیر کې لیکلی وو. نو دغه سې شیان ته هم شته دی. البته متاسفانه زموږ په ایریا کې چې افغانستان دی، په کومه جغرافیا کې چې موږ یو، هلته خپله کرپشن خپله اداري فساد یو دود و دستور ګرځېدلی په حاکمیتونو کې په حکومتونو کې، چې یو هم به برخه نه دی دینه، مګر څوک خواريږي خلک مرسته راځي د خلکو په نامه باندې، دا خلک چې دغه مرستونه سربیره پر دې چې استفاده نه کیږي
متاسفانه خلک یو رقم ته د کار زمینه مور نه اخیستل شوی ده. تاسو ته بهتره معلومه ده خزی کار نشي کولای، تعلیم و تحصیل دروازې نور زیاتی بند شولې د افغانستان د خلکو او مخصوصا د خزو پر سر باندې دا ټول شیزونه یو ځای کیږي. بهر ته تک اجازه نشته، دنده کور نه وتلو باندې سخت پابندیان دي لګیدلي، خلک په ویره کې ژوند کې دا ټول چې تاسو یو له بل سره نږدې کې زلزله له یوې خوانه دی، سیلاونه له بلې خواله دی، د مځکې رانخ له بل خوانه دی، دا ټول چې تاسو سره یو ځای کې د افغانستان د سیو کندې ته اچولې په اوسنۍ شرایطو کې چې خلک د سا ایستلو اجازه لپاره هم زه فکر کوم چې باید یو چانه امر ترلاسه کړي او یا هم اجازه واخلي. او کوم نړیوال سازمانونه چې دي هغوی همیشه خپل ځان لپاره اوس مثلا اپیل کوي، خپله یونایټیډ نیشن اپیل یې وکړو او دوی ویل چې سږ کال افغانستان حداقل 5 بلیون ډالر ته ضرورت لري. او چې تاسو وګورئ دن افغانستان خلکو ته دا مصرف څومره رسیدلی دی، پکې شفافیت نشته. سیګار اداره یو بل ریپورت هم خپور کړی و چې په تیر نږدې 3 کلونو کې تقریبا کوم مرستې چې افغانستان ته په رسمي ډول باندې رسیدلې دي 2.5 بلیونه اضافه ده، مګر هغه نور مرستې چې 8 بلیونه کېږي هغې باندې نه پابندي شته، نه حساب شته، هغه چیرته مصرف شوی، څنګه مصرف شوی، پاغي حتی هغه حساب و کتاب هم نشته چې چاته ورکړل شوی. دغه رقم وضعیت د افغانستان سره دی نه مخکېم و او نن سبا خو متاسفانه افغانستان یو خاوره ورنه جوړه شوې ده چې خپله خاوره نه، یعنی کوم حاکمیت چې هلته دی، یو منځوي افغانستان چې په هغه کې حتی خپله د افغانستان خلک د پښتنې اجازه او حق نه لري. حالان چې په اسلام کې اولین خبره همدغه ده چې هر څوک چې واکمنی اميري هغه باید خلکو ته حاضر اوسي او هر پښتنې لپاره دوی باید جواب پیدا کړي. خلکو لپاره د اوسایي، د سوکالۍ او د ښه ژوندانه کولو زمینه باید برابره شي. اغلی میرمن شکریہ بارکزای، ساسو یو جهان مننه چې د خبرونو لپاره تاسو وخت راوباسو په دا مهمه موضوع مر سره خبرې ترې وکړي. مهرباني. اوریدونکو لیدونکو په خبرونه کې ستاسو سره د دین وړاندې هم د بنو په حق له معلومات شریک کړل، ویډیو راپورونه هم شریک کړل. د دې ترڅنګ د دیوان نور خبرونه هم شته چرته چې تاسو د بنو کې کومه د پیښه شوې د احتجاج باندې کوم احتجاج کوونکی وایي، او ورسره پاکستان کې د بشري حقوقو اداره هم وایي چې ډزې پیښوي دي چې 15 تنه پکې وژل شوي دي او 40 نور ټپیان دي. دا په دې کې نور هم معلومات چې راځي روسي هغه به سره شریکو، او زموږ سره به په دې خبرونه کې د دیوه خبر ریال عدنان بیٹنی هم پر ژوندۍ بڼه راځي او روسي معلومات برا سره شریکوي. خو ورسره یو ویډیو لرو چې هم په دې پیښه باندې سیاستمداران او خلک سره خبرګون لري، نو دغه ویډیو ته به ورشو او دینه پس شراشو نو نوري خبري به هم د بنو په حق لکو. په پرمن پاسون باندې ولې چې کوم دینو نیخ باندې غفایره غوشو او پاغې باندې چې کوم دینو دغه رنگ مطلب چې یو حکومتي ریاستي ظلم وشو، د دې خبرې گنجائش نشته. حالات ډیر خراب دي او د هر شهري پرامن احتجاج حق دی. که څوک د خپل مسلې د حل کول لپاره یو پرامن احتجاج کوي، آیا هغه سره به دا عمل کیږي؟ او د دې عمل سره د شتګردي خواسه ډیره زیاته ده. کله چې عوام د خپل اواز نه منی کیږي او هغه خپل احساسات او جذبات اظهار نشي کولی او په پرامن طریقه نشي کولی، نو دې سره خو اشتعال نورم پیدا کیږي، احساس محرومی نورم پیدا کیږي. او دې سره خو چې کده امکان د دې خبر شته دی چې دلته مطلب لکه یو خانه جنگه صورت حال جوړ شي. نن چې کوم افسوسناک پیښه په بنو کې شوې ده، پاره معنی چې څومرم د افسوس اظهار وکړي شي زما خیال کم دی. د یو پرمن ریلی معنی نو پکار چې داغي خلاف تشدد استعمال شوی وي. مونږه دا تمل لرو چې حالات چې کوم منو کې ډیر سنگین شوی دي او ډیر وخت سره په ټولو پښتنو کې ډیر زیاته غوسه ده چې د دې په نظر کې کم مرکزی حکومت ته، کم صوبایي حکومت ته او سره او سره کم اسټابلیشمنت ته چې دوی د هوش نکار اخلي او دا حالات چې دي دا په خطرې کې سره
کنٹرول کول پکار دی. پاکستان ایک جمہوری ملک ہے اور یہاں ہر شخص کو پاکستان جو جمہوری ملک تے دلتا ہر بندہ تا پر امن احتجاج کا ولو حق حاصل دے دا غ آئینی او قانونی حق تے دا بنو عوام تا ہم دا امن دا مطالبے دا پارا مکمل حق حاصل دے چے غق پورتا کی خود امن دا دے حق سرا چاہتا ہم قانون خلو لاسو کے دا غستو اجازت نشی ورک لے کے دے دیکھے دا بدقسمتی نا خوشگوار واقعات اشول حالات خراب شول او دز اشوے سکسان پا حق ارسیدل او سزخمی شوی دی. وزیر اعلی پختونخوا علی امین گنڈاپور د دې نوټس واغستو دا وخت هلته حالات کنټرول دی. وزیر اعلی هدایات جاری کړی دی چې د دې واقعاتو د رڼې پلټنې وشي او څوک چې د دې ذمہوار دی دا غي خلاف کاروایی وشي. نے کی ہدایت کی زنن بنو کیوں بنو امن پاسن کے ما شرکت کو او پلکونو خلق د بنو راوتو پورا اتحاد او اتفاق سرا داغي پلاس کی سپیری جھنڈے وی د امن د پارا پغی امن لیکلی او داغي پشوندو پخلو باندې د امن ناری وی او غی دا خبر کولا چې مونږ دہشت گردی او مسترد کو او مونږ فوجی اپریشن او مسترد کو مونږ په دواړو باندې عدم اعتماد کو او مونږ له په هر صورت باندې امن راکوي مونږ په خپل خبر باندې په خپل قوم کې امن غواړو. په دې باندې بالکل سٹریٹ فائرنگ اوشو سیدھا گولے پہ اچھلے دے او داغی پہ نتیجہ کے شل پینزیش کسان زخمیان او دو کسان اگا شہیدان شیو زخپل ہسپتال تلارم دا زخمیان قیادت میں اوکا پری پورے جلوسونو کے پری پورا پاسون کے اگا شریکو ما زردی مزمت کم دا حکومت دا امن غختینو خلکو دا پارا پر امن خلکو باندے مظاہرینو باندے اگی باندے گولے ورو دا دہشت گردی دا زد بنو خلکو تایم چھ پر امن اوسی اتحاد و اتفاق سر داغا سے خپل تڑا برقرار ساتی او پا ہر صورت باندے دا دہشت گردے مزاحمتو کی دا فوجی اپریشن مزاحمتو کی او پا خپل خور باندے دا امن قیام یقینی کی. لویا پختونخوا خبرونه کې یو ځل بیا تاسو ته هرکلی وایو. اوریدونکو لیدونکو بنو کې نن شوی په دې پیښه اړه په اړه باندې تاسو سره وروستي معلومات شریکو خو ورسره افغانستان ته هم کتنه کوو. زموږ سره په دې خبرونه کې اوس ښاغلی طارق افغان صاحب میلمه شوی دی چې یو قانون پوه دی د بشري حقونو فعال هم دی. تاسو ته هرکلی وایو. ستړي مشئ طارق افغان صاحب. زموږ غږ درځي گمان کوم چې طارق افغان صاحب ته غږ نه ورځي. هم کوشش او هڅه کوو چې طارق افغان صاحب سره زموږ اړیکې برابر شي او هم ورسره به د افغانستان په حق له خبرې کوو چې کوم پاکستان کې میشت هغه افغانان چې د پاکستانی میرمنو سره ودونه شوي دي د هغې په حق له باندې پېښور های کورټ حکم کړی چې هغه پاکستانی میرمنې چې د افغان وګړي سره واده شوې وي کولی شي چې غبرګ شهریت یا تابعیت ولري باوجود د دې چې د پی او آر یا افغان سټیزن کارډ د پاره خواست کړی وي. په دې اړه به هم نورې خبرې ترې کوو. ورسره د بنو په حق له باندې به هم طارق افغان صاحب سره خبرې کوو. ورسره د خبرونه کې به د ډیوه خبریال عدنان بیټنی را سره هم په ژوندۍ بڼه راځي. دا غوی سره به هم په د بنو په حق له وروستي معلومات ترلاسه کوو چې تر دې دمه سره وان دي هلته کې د احتجاج کوونکو باندې چې کومې ډزې شوې دي ولې چې وروستي معلومات ډېر مهم دي چې هغه تی ترلاسه کړو. که بیا هم تاسو سره به یو ځل بیا وایو چې د خیبر پختونخوا په جنوبي ضلع بنو کې چې نن د جمعې په ورځ د ناامنۍ پر ضد او د امن لپاره چې کوم احتجاج وو او ورسره کاربندیز هم شوی وو او دغه احتجاج کوونکو بیا وویل چې د هغوی په احتجاج کوونکو باندې ډزې شوې دي او د دې په اړه باندې بیا د پاکستان چې کوم د بشري حقوقو کمیشن دی هغوی دا پیښه غندلې ده او د هغوی لخوا دا ویلي دي چې په دې پیښه کې 15 تنه وژل شوي او شل نور چې دینو هغه ټپیان دي. وروستي معلومات به بیا تاسو سره وروسته شریکو. عدنان بیټنی به را سره وي د ټیوه خبریال. خو یو ځل بیا خپل قدرمن میلمه طارق افغان صاحب ته ورځو. تاسو ته بیا هرکلی وایو. ستړي مشئ. ډېره مننه نګین بیبي.
او استاذ نه بده پیښور های کورټ په چکم دا فیصله راغلی په دې حق لا یو پښتنه دا غبستاس نه کو خوړم به زو غواړم چې استاذ نظر به هیڅ یو بشري حقوقو فعال چې تاسو یې یو قانون په هي د بنو دا پیښه چې مخته راغلی دا غواړم چې استاذ نظر په دې باندې هم علیکم چې تاسو په دې اړه سوال غواړی د بنو کما ناوړی پیښه چې مخه تر غلدا نو دا یو انتهایی انسانیت سوز واقعیا دا او د دې چې سمره غندنه وکړې شي ځکه چې عام خلک راوتیو عام سوداګران راوتیو عوامو ته پیل کړو چې تاسو د امن لپاره احتجاج وکړي چې زمنګ واکداران د ملک حکمرانان موږ ته امن راکې او امن د یو حکمران ورکول اولین ترجیح ده او بیا دغه جلوس چې و دغه جلسه چې و دا بالکل پر امن وانو پیسفل پروټیسټ دی پیسفل اسمبلی دا د آئین د بنیادی حقوق تر لاندې دا او آئین د دې ګارنټي ورکوي چې د یو ملک اوسیدونکي وي خاص کر د پاکستان اوسیدونکي دی به په پر امن طریقې سره خپل احتجاج ریکارډ کولای شي خپل غونډه به کولای شي او دغه یو پیسفل غونډه وا او په غیبان بیا د ادارو لخوا رسال دزی کېدل او دغه جلوس منتشر کول د دې چې سمره غندنه کې دی شی او دا سه پهلنیزل نه دی کوم وګورو سمره چې د امن پاسونونه په خیبر پختونخوا په مختلفو ضلعو کې شوی دی نو د اغه منتظمینو خلاف بیا د وطن سره د غداري د ملک سره د غداري د ملک مخالف کم د پیچ دی خطرناک د پیچ دی پاغي باندې مقدمه چلولې شوې دي او اغه د شتګرد اغه انتها پسند خلک کم چې دی دوباره آباد کړي دي په پاکستان کې تر سلوي غزر پورې اغه کولې عام ګرځي کولاو ګرځي اغه ته هر قسم فیسیلیټیز هم ملاويږي او څوک دا غینا تپوس کولو والا هم نشته کزمن د جنوبي ضلعات مون وګورو دلته د مازیګر نه پسته دا روډونه بالکل خالی شي پولیس د دینه لاړ شي او دا سړکونه د دغه دهشتګردو پر رحم کرم باندې پریدي نو د دغه بنو د مظاهرینو مطالبه جایزه مطالبه وا امن غوښتو سکون غوښتو چې موږ په امن کې خپل کاروبار او خپل بازارونه وچلو او په هغه باندې بیا دغه دزی د ریاست د ادارو د طرف نه کېدل دا ثابتوي چې په پاکستان کې د پښتنو سره د یتیم پشان سلوک کیږي نن په پیزاباد کې د پاکستان د تحریک لبیک سره زمنګ رانا ثنا الله او زمنګ تارل صاحب چې کم دی اغي مذاکرات کول اغي وسره چې دین یو ځای ناستو پریس کانفرنس یې کاو خو بل طرف ته کوم وګوري چې اغه انتشار له تحریک لبیک والا راوتی او سړکونه بند کړیو دا غي تاریخ کوه د مازی من وګورونو هم د انتشار نه ډک تاریخ دی د ټول پور د جلاو ګیراو تاریخ دی خو بل طرف ته په بنو کې دغه پور امن خلک پور امن پښتانه چروتینو دا غي د پاره ګولې دا او د تحریک لبیک د پاره کولاو سینه دا غیتا ګلونه دی ګلدستی دی جرازې مونږ سره کینې مونږ سره مذاکرات وکي مونږ تاسو سره خبره منو دا یو قسم یو منظر ورکی د دوه قسمه پاکستانیانو چې یو پاکستان د پنجابیانو د پاره دی او بل پاکستان د پښتنو د پاره دی د پنجابیانو د پاره کم پاکستان چې دی پاغي کې باغی پر امن اوسې کې احتجاج کوي ک پر تشدد احتجاج کوي خو هم د غی د پاره اس دښتا او مونږ کتلې دی په تیر وختونو کې چې هغه خپل احتجاج ختم کړي دي نو بیا وتا زمنګ د پاکستان د فوج غټ غټ افسرانو په لپاپو کې پیسې ورکولې خو بل طرف تک زه د امن چاو چا تکوم کزه چاو هم چې زه او وجلې کېږم زما کاروبار تبا کې زه په بدم نه کې ماته امن راکا نو د دغه وینا په بدل کې ماته نور خلک جوبل کیږي خلک وجلې کیږي په ما ډزي کیږي په ما باندې نور تشدد کیږي نو دا دوه قسمه د پاکستان یو منظر دی چې نن خلک ولید تاریخ افغان سه زمونږ سره زمونږ د ټیوا خبريال عدنان بیٹنی هم په اسکایپ د لاري ایمیل مشه دی دا غوي تبه هم هر کله وای تاسو هم را سره وسی عدنان سړی مشه په خیر عدنان بیٹنی زمونږ حق درزی افغانی تاسو پاګورا
او عدنان کتا سو را سره هم رستی معلومات شریک کی طارق افغان سیب ته هم ورزو او دغه سر نوري پختنه هم لرو خو غواړو چې د بنو په حق باندې را سره تاسو رستی معلومات اول شریک کی. مهرباني، اوس حالات په کنټرول کې دي، په قابو کې دي، سړکونه چې دي هغه خالي کړل شوي دي. په بل طرف ته د بلو د سیمایي خلکو احتجاجي جرګه روانه ده په بل پټ کې، او دې ته سیاسي، سماجي او دغسې چې کوم تاجرانو تنظیمه دي د هغې مشرانو ویناګاري کوي او د آینده تګلاره ټاکي. خو به تاسو وایئ چې دې نه وړاندې کومه ډزو پېښه شوې وه، نو هسپتال چارواکي وایي چې په دې کې 19 کسان ژوبل شوي دي، او په ژوبلو کسانو کې بیا د صوبې د پبلک هیلث منسټر هغه دی هغه هم په ژوبلو کسانو کې شامل دي. اوس تازه ایچ آر سی پی کوم چې د بشري حقوقو تنظیم دی یا سازمان دی پاکستان کې، هغه یو خبر جاري کړی دغه پېښه خندلې او دا دعوی کړی چې دغه پېښه 15 ملکي وګړي ونستوي هم دي، خو تر اوسه پر لدغې دعوې تصدیق نه دي شوی. زه به تاسو داوم د پاکستان د پوځ په دې حواله خو څه نه ویلي، خو دې ښوونکي چې هغه د دسو تور چې دا په فوج باندې اړوي. اوس لږ شېبه وروسته د صوبې ترجمان برستر سنیپر چې دی هغه یو بیان جاري کړو او په هغه کې دا ویلي چې دغه پېښه انتهایي دردونکې ده او دوی به دغه پېښې چې دي پلټنې کوي او وزیر اعلی خپله باندې نوټس اخیستی دي، او دا هم ویلي چې دغه کوم ژوبل یا وړه کسان دي هغه تر به ابراهیم مرستې کولی شي او دغه پېښې چې کوم ککړ عناصر دي هغه ته بدلګانې ورکولی شي. او تاسو به داسې ووایئ چې دغه احتجاج سهار وختي نن پیل شو او په دې کې د خلکو شمېره چې وه هغه په زرګونو باندې وه، او دوی لومړی په بل ځای کې دننه وه، خو بیا دوی فیصله وکړه چې دوی سپورټس کمپلیکس ته لاړ شي او هلته په زیات کې سره دغه ښوونکي یوځای شي او دغه احتجاج ریکارډ کړي. تاسو به ووایئ چې کله دغه ښوونکي له دې ځای نه واړېدل نو دوی ته د امنیتي پر ضد سهارونه ورکول او دغه غوښتنه هم کوم بل ضلع کې څومره دلته وسلوالې ډلې دي هغه غوښته لبانې که هغه بیټ نه بند هغې د ترونګې ختم کړل شي، خو کله چې دغه د بل ښار نه راووتل نو پوځي چوړۍ سره نږدې په دوی باندې دلته دغه ډزو چې ټکه شوه دغه وروسته. تاسو ووایئ چې په دغه چوړۍ باندې 15 جوړان یو زرمرګې بریج هم شوی وو، او هغه وخت د پاکستان پوځ ویلي وو چې په دې کې اته د پاکستان د پوځ عسکر او لس وسلوال وژل شوي، او تر هغه وروسته بیا ځایي خلکو ویلي وو چې د امریکي عسکرو په ډزو درې ملکي وګړي مړ شوي او دغسې ورسره چې دي ولایتي د خلکو کاروبار چې دی هغه هم زیات زیانمن شوی دی، او تر هغه وروسته بیا د علاقې سماجي سیاسي او چې کومه تجربه دي هغې لخوا دغه شوی وو او چې خبرو کې ترسره کړو. اوس دا وخت په بدو سطح کې موبایل او د انټرنیټ سیستم کې دي هغه هم بند کړل شوی دي، او دلته سب نیټه کومه هم پټه کړل شوی دي، او سړکونه چې دي هغه باندې پټه نه لګې دي، او بیا بهرحال آزاد د تیر غرلې په بدله باندې وسدار باندې او د بلو د سیمې مخالف دي د هغو جرګه اوس هم په بنو کمپلیکس کې روانه ده. ډیر مننه استاسو عدنان بیٹنی چې تاسو را سره ورسته معلومات شریک کړل. مهرباني کوله. طارق افغان صاحب یو ځل بیا تاسو ته راشو او غواړو چې دا چې کومه پوښتنه مې کول، ما غوښتل چې تاسو سره د چې کوم د پیښور های کورټ دا یو فیصله راغلی ده په دې باندې سره لند شانې که تاسو معلومات شریک یو د دې ګټي بسوي افغان وګړو ته وه پاکستانی میرمنې چې د افغان وګړو سره ودونه شوې دي. طارق افغان صاحب غږ نه راځي، په دې باندې یو فیصله راغلی وه د پی او سی کارډ حواله سره چې هغه جسټس وقار لیکلی وه، وقار احمد، او په هغه کې ډېر تفصیلي د 15 صفو مشتمله یو فیصله ده چې په هغه کې د پی او سی کارډ ذکر شوی، چې پی او سی کارډ هغه پاکستانی زنانه چې د افغانانو سره ودونه کړي دي نو هغې ته دي پی او سی کارډ ورکړی شي او هغې ته د اسانتیا پیدا کړی شي، که د چا سره پاسپورټ وي ښه خبره ده، که نه وي نو هم هغې ته د اسانتیا پیدا کړی شي، ځکه چې آرټیکل 35 ذکر یې کړی دی، 15 آرټیکل چې کومه دی د آئینی پاکستان دا د خاندان د تحفظ ضمانت ورکوي چې خاندان به تحفظ کوي، نو خاندان کې ښځه هم راځي، سړی هم راځي، دا بچی هم پکې راځي، نو دا د ښځې خاندان هم دی او دا د سړي خاندان هم دی، نو په دغه وجه که یو زنانه د پاکستاني او د یو افغان سټیزن سره واده کړی نو هغه افغان سټیزن چې کومه دی هغه پاکستان اوریجن کارډ اخیستی شي. دا اوسنۍ کومه فیصله چې دا د شهریت حوالې سره ده، او په دې کې مختلف دغه دي چې
ک یو زنانا د افغانستان یو د یو پاکستانی سړی سره واده کی نو هغه بیا دو شهریت نه لري یو به پریدی او د پاکستان شهریت با صرف دغه کوي خو ک زنانا پاکستانی او افغان دغه سره واده کی سړی سره واده کی نو هغه افغان دو شهریت لرلی شي او د یو شکالو پوری دغه چې کم بچی دی اغه هم شهریت لرلی شي او یو شکالو نه بر چې کم ما شومان دی نو هغه به وزارت داخله دغه اپروول بیا ورکي نو دغه کومه فیصله چې شوی دا نو دا په پاکستان کې خو تقریبا د ډیر سلويخ لاکو پوری داسې اندازې مطابق افغانان دی او په دې کې زیاتره دلته کې په پهلنی جهاد وخت کې چراغلی دی نو داغي بچی پیدا شوی دی وغه نن د 150 150 سلويختو کالو دی نو زیاتره پیدا شوی دلته دی لوی شوی دلته کې دی وخت دلته تیر کړي سبقونه دلته ویلي په دې سوسايټي کې په دې معاشره کې ګډ شوی دی نو داغي ته د شهريت ورکول د پاکستان سټیزن شپ اکټ مطابق هم د نېچرلایزیشن اکټ مطابق هم او د عالمی قوانینو مطابق هم دا دغی حق ته دغی رائټ ده او پاکستان دغه عدالت چې ده دا د پاکستان په دغه قوانینو باندې دغه فیصله کړی ده چې کم دلته کې پیدا شوی خلک دی اغه ته هم شهریت ورکړی شي او کم زنانو چې د پاکستانی نارینه سعودونه کړی دی اغه ته هم شهریت ورکړی شي او ډیره مننه تاسو طارق افغان سه د خبرونه کې را سره تاسو ګډون وکړو او ریدونکو لیدونکو د بنو په حق لبان یو بل راپور لرو غواړو چې هغه ته ورشو د عدنان بیٹنی راپور دی راځي چې راپور ته وګورو د احتجاج نن د جمعې په ورځ په ضلع کې د امن په پلوي او سیمه کې روان خراب امنیتي وضعیت پر ضد وو چې په زرګونو خلکو پکې برخه اخیستې ده دوی د لاریون پر مهال د عزم استحکام په نوم عملیاتو مخالفه سیمه کې د امن دپاره او دغه سیمه د هر ډول وسلهوالو څخه پاکولو نارې وهلې بنو کې د احتجاج په وخت د سیمې ټول بازارونه او کاروباري مرکزونه تړلي وو د امیر د وینې سودا کړي دو د امیر د وسایل غلې دي و دغه کومینه د خپل تاریخ پېچې د باندې د خوره کومینه چې د تډر غړ تاریخ لري ته داسې هوایي کوم نه یدا ته تاریخ ته د فلور نه ک تاریخ یدا چې دا شایر پار غصب پر سر وتله ده او غصب ته شکست ورکړه ده په بنو کې ځای خلکو سیاسي او مدني فعالو او تاجرانو په ټوله ضلع کې د ناامنۍ پر ضد او امن د پر د احتجاج او کاربندیز اعلان په 15 جولای په بنو کې په پوزي چاوني د برید ورسته خړې فو په وزویرو په یاد برید کې اته پوزیان او لس برید کوونکې وژل سفي د نننی احتجاج او کاربندیز ته د زرګونو پښمیره کې خلک د بنو شار ته احتجاج لراټول شي فو او تر هغه ورسته له شار څخه نږدې 15 کیلومتر لري ختیځ سپورتس کمپلیکس ته غونډه طرف روان شول دی وای نیم په کوهاټی گیټ او نیم په پراټی گیټ باندې روان وو خو د کوهاټی گیټ په لار چې چوڑای پرته ده او دوی چې سرنګ د میران شاه سړک ته وتلی هلته پرې ډزې وشوي او د ډزو په باوجود خلک سپورتس کمپلیکس ته روان وو او چې هلته ورستل نو هلته هم پرې بیا ډزې وشوي امن دی پر اوروتری دغه چاو کول ډیر باندې وکړه امید ده خپل کسان چې چای کېرته دی په اوري ټول باندې هي بنزلی روختون سرواکو ویلی روختون ته په ډزو لګیدلی یویش کسان ورول شوی دی د پښتون ژغورنې غورځنګ مشر منظور پښتین په ایکس پوسټ کې دعوا کړې د امن لپاره مظاهره کوونکو باندې پوز ډزې کړې دي او ګڼو کسانو ته مرګوب له اړه فلیتا پښتین د پیښې پر ضد احتجاجونو اعلان هم کړی دی روستی راپورټونه وای تر ډز ورسته بیا سپورتس کمپلیکس ته د زرګي د پاره ځای خلک غونډ شوی دي اپریشن چې حکومت اعلان کړی دی دا غي د پاره حکومت لګیا دی یو سوچ سمجه منصوبه تا هغه حالات برابرې بنو کوم مخکوم اپریشن نه متاثر وو زمونږ په خوا کې شمالي وزیرستان دلته کې بکاخیل جنی خیل دا زمونږ غونډ کې کومونه دی غټ غټ دا د په دې بحث کې چې تاسو کومې خبرې ورېدي دا د ملمنو خپل نظر وو دا د وایس اف امریکا یا د امریکا د حکومت نظر نه وو تله پښتونخوا خبرونه وخت چې دین هغه پاتې ورسېدو تاسو ټول ډیر زیاته مننه او زنګین شاه د خپل پولیسر وکیل خان سره تاسو نو اجازه غواړم په لوی لم سپارم د الله پامان
تن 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 تن